تعلیم سب کے لیے دا صوبائی حکومت او دا فاک پورٹ دا طرف آچی کم اقدام شروع دے او سروے پا قبائلی ازلاو کی شروع دا نمنگا دا دے دے راستائی نکا او زکا چی دا دے سر با پا قبائلی ازلاو کی یو خوبا تعلیم عام شی زمنگا کم موجودہ نسل چی کم دے آغا نن سبا پا چرس و ہیروین و پوڈر و پا دے شہین و راوڑی او دا اغوی مستقبل تبا کی گی نو دا دا پاک فوج او دا صوبائی حکومت دیر یو احسن او یو خی اقدام دے کم ما شمان چی دی اغوی تا بخی تعلیم حاصل کی او کم استازان چی دی دا اغی کم تیچران چی دی نو اغی بم دا دیو دا پارا کوشش کی او خی دا اغی دا تعلیم دا حاصل اولو دا پارا با شپور اغی محنت کی نو منگا دا قبائلی سیمو عوام او خاص کر بیاز پخپلا کم چه زمانگا دا باجوڑ خار سب ڈیویجن ناظم سیب دا آغا زمان مشرور دے دا آغا دا طرف ہم دا ستائن کم دا فاک فوج او دا صوبائی حکومت